Allahu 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 Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. آیت نمبر 260 د سورۃ البقره می تلاوت کړه. مخکې آیت کریمه کې الله مثال د اولیاء الرحمن ذکر کو. اولنې مثال د حضرت عزیر علیه السلام چې الله د علم الیقین د عین الیقین تر اوستو او الله د هغه د زړه هغه وهم او شک او شوبه ختم کړه. د آیت نمبر 260 کې مثال د اولیاء الرحمن ثانی بیانېږي چې هغه دویم مثال دی او دا د ابراهیم علیه السلام مثال راوړي. حضرت ابراهیم علیه السلام هغه د الله نه تپوس وکړو چې الله رب العزت ته به دا مړی څنګه ژوند کې په کومه طریقه به ژوند کې. ایمان دا هغه و ځکه چې الله فرمایي قال ولم تؤمن. ابراهیم ته ایمان نه لري نو فرمایل ابراهیم علیه السلام بلا ولکن لیطمئن قلبی. الله زما خو ایمان شته خو چې دا زړه مې نورم مضبوط شي په دې مسله باندې او تسلی ورله راشي. نو الله رب العزت ابراهیم علیه السلام ته وویل چې څلور مارغان ونیسه بیا ځان سره عادت کا او بیا دوی چور چور کا او خس خسې کا او بیا د دوی دا کیمه د یو بل سره میلاو کا ګډه وډی کا او بیا د دې دا کیمه ویسه نو دا لپاسه په دې څلور غرونو باندې څلور طرف ته کېده او بیا ورته آواز وکړه نو دا غوښې به راوالوځي او دا به د خپلو سرونو سره میلاو شي او مارغان به ترې جوړ شي وابه دوسي. نو چې کله هغه دغسې وکړل د هغې نه مارغان جوړ شول او هغه غوښې یو شان ولګېدې د یو بل سره او والوتو هغه مارغان. نو ابراهیم علیه السلام وویل چې الله زه په دې ډېر ښه پوه شوم چې ته زورور یې او حکمتونه والی او تا ته ګرانې آسانې دي او رب په ورځ د قیامت په دې کیفیت باندې ته خلق را ژوندي کې او دا به متفرع شي په قانون اول باندې چې الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور. الله دوست د مؤمنانو دی راوباسي دوی لره د تیارو نه د شکونو نه د وهمونو نه الى النور رڼا د توحید ته. واذ قال ابراهیم او کله چې اوې حضرت ابراهیم علیه السلام دا ابراهیم علیه السلام داسې مسلم شخصیت دی چې په دنیا کې یو مذهب والا هم د نه انکار تقریبا نه کوي. یهودیان وایي چې ابراهیم علیه السلام زموږ پیشوا وو دغه شان عیسایان نسوارا وایي چې دا زموږ پیشوا وو دا زموږ نږدې هندوستان کې چې کوم هندوان پاتې کیږي نو هغوی وایي چې برهما ابراهیم علیه السلام دا زموږ پیشوا وو او موږ مؤمنان په حق یو نو موږ حضرت ابراهیم علیه السلام خپل حقیقي پیشوا ګڼو ځکه الله رب العزت د حضرت ابراهیم علیه السلام مثال ذکر کوي. ربي ای زما ربا ارینی وخایه ما تا کیف تحیی الموتا څنګه به ژوندې کوي ته مړو لرا. ابراهیم علیه السلام وویل چې ژوندې کول خو الله په قسمونو باندې دي نو کیفیت د ژوندې کول د ژوندې کولو به څه وي چې کله ته دا مړی ژوندې کې. حدیث کې راځي وای نحن احق بالشک من ابراهیم. نو معنا دا ده چې ابراهیم علیه السلام نه الله وهم او شک لري کړو نو نبی علیه السلام وایي زموږ زړونو نه به هم الله شکوک او وهمونه لري کې. دغه شان لو کان لاحد شک فی ادله الله تعالی نو نحن احق بالشک من ابراهیم. دا معنا یو بعضی محدثینو ذکر کړی ده او عوام چې دین او هغه په علم باندې عمل نه کوي بلکې صرف په اورېدو باندې عمل کوي چې کله خبره د چانه واوري نو په هغې عمل شروع کړي. دغه شان عالمان دي نو عالمان په خپل علم باندې عمل کوي په اورېدلو خبرو باندې عمل نه کوي او دارنګه یو اولیاء الله دي د الله دوستان نو هغوی په شهود باندې عمل کوي. نو ابراهیم علیه السلام چونکې د الله دوست دی نو علم خو ورسره شته دی خو شهود غواړي چې الله په دې سترګو راته وښایا. قال ولم تؤمن او فرمایل ابراهیم علیه السلام او فرمایل الله رب العزت اولم تؤمن آیا ستا یقین نه دی آیا ته ایمان نه لرې. نو ګوره الله ته خو پته ده چې ابراهیم موحد دی هغه ایماندار دی خدا زمونږ دپاره وایي چې مونږ ته د ابراهیم حال ښکاره کړي چې ګوره ابراهیم علیه السلام چې دا تپوس کړو نو نعوذ بالله دا سه کافر هغه نه و بلکې هغه سره د ایمانه دا تپوس کړو د کیفیت معلوماتی کول. قال او فرمایل الله بلا ولی قال او فرمایل ابراهیم علیه السلام بلا ولنا ولكن ليطمئن قلبي لیکن چې مضبوط شي زړه زما
ابراهيم عليه السلام وي الله زما خو ایمان شته ده خدا د دې لپاره واړه چې زما د زړه مضبوط شي. قال او فرمایل الله رب العزت فخذ اربعه من الطير پس ونسا سلور د مارغانو نا وي سلور مارغان راونیسا فصرهن اليك پس دوی عدد کده ځان سره بیا کټ کټ کا نو سور یسور باب مرازی او سور یسویر باب مرازی یو قرات داسې ده فصرهن اليك او یو دا چې فصرهن اليك نو په معنو کې بیا فرق ده. یو معنا دا ده چې د ځان سره عادت کا او بیا یې ټوکړي ټوکړي کا او یو معنا دا ده چې ټوکړي ټوکړي کا او بیا د دوی د غوښې د یو بل سره ګډې وړې کا. ثم جعل على كل جبل منهن جزءا بیا کېدا على كل جبل في موطنك في بلدتك په هر یو غر باندې ستا د وطن منهن د دوی نه جزءا صحیح بیا په غرونو باندې د دوی د غوښو صحیح به راکېدا. ثم ادعهن بیا آواز وک دوی ته یاتینک ساعیا راضی بتا ته په منډه باندې او بیا ورته آواز ورولګوه نو دوی بتا ته په منډه منډه باندې را روان شي. واعلم ان الله عزیز حکیم او پوه شه چې بیشک الله زورور دی حکمتونو والا دی. ابراهیم علیه السلام بیا دغسې وکړل سلور مارغان راونیول بعضې مفسرینو د هغې نومونه هم ذکر کړي او بیا یې هغوی حلال کړل سرونه یې د ځان سره باقي وساتل او دا نورې غوښې یې ولا چکنی چکنی کړې او د یو بل سره یې بیا یو ځای کړې او بیا یې په غرونو له پاسه هغه غوښې کېښودلې او بیا یې ورته آواز ولګوه د الله د حکم مطابق نو بیا هغه غوښې را روانې شوې. هره غوښه د خپل پیوند سره ولګېده او د هغې نه بیا مارغان جوړ شو د سرونو سره یو ځای شو او هغه بیا وروالوتل. الله رب العزت ورته په سترګو وښودل چې دغه شانتې به زه دا ګډې وړې حصے د مخلوقاتو را غونډې کم او د دې نه به بیا انسانان جوړ کم ژوندي به یې کم او بیا به یې خپلې مخې طرف ته ودرومه. خو اوس حکمت څه دی چې الله رب العزت د اصحاب الرشد دپاره دوه مثالونه ذکر کړي او دارنګې د اصحاب الغی دپاره الله رب العزت یو مثال ذکر کړی د شیطان د دوستانو یو مثال ذکر کړی دی او د رحمان د دوستانو دوه مثالونه ذکر کړي. مفسرین ذکر کوي و یو جواب خدا ده چې تسنیه د پاره د تکرر راځي د اسنانیت د پاره نه راځي مراد ته اسنانیت نه وي. مطلب دا ده چې داسې بشمیره واقعات تی چې ما اولیاء الرحمن د شکوک و شبهاتو نه راوستي دي خدا دو الله رب العزت زموږ د پاره ذکر کړل. دویم بعضی مفسرینو ذکر کړي دي چې اصحاب الغی چې لري کم چې د شیطان دوستان دی او گمراهان دی نو ختم الله علی قلوبهم دا غوی بزړونو باندې الله مهرونه لګولی دی نو لہذا دا غوی اصلاح نه کیږي بس یو ځل ورته خبره وکړه او بیا ته خپل مخه واله او زت رینا. دریم مفسرینو حکمت دا ذکر کړي چې د بیدونی دومره تذکره وکړه چې بس خلق هغه او پیژنې او ځان ته وساتي او د اولیاء الرحمن تذکرې ډېرې ډېرې وکړه ځکه خو الله د اولیاء الشیطان تذکره یو ځل کړې ده او د اولیاء الرحمن تذکرې بار بار په قرآن کې کړي دي او بی ذکرهم تنزل الرحمه حدیث کې هم راځي چې کله د نیکانو خلکو تذکرې ته کوي نو په دې سره د الله رحمت نازلیږي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین آمین. الله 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 الله